ولې ما ولا حمله زرو نتا خو خټه نه کرا کولا آخر خیر من د خېټې پانیشمنت لا نه دی خې کنه. ولې چې تو وي بتا ولا زمانه نه نه خو چې ماریا نه بیا ما بیا ما ته خلک ملامت وي، خو چې ته وي چې په دې باندې په خېټه خېټه پانیشمنت. وعلیکم السلام. براشي شیر کا څوک براشي ما ته پته ده ده څوک براشي څومره څو کسان ته دې شیر کړه وایم کا څومره ته هم شیر کړه ځاین چې څوک براشي صحیح ده. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وګوره ها زموږ سور ته غته وګوره کوم ځای ته در ورسېد. ظفر د ننوازي ته دا شای اسی هم وعلیکم السلام. شیر کوا شیر کوا څه خبره نشته. ټول ټیک ټاک راول پول چیلنج دی درته اوس ټول ټیک ټاک راول مننه خان. تھینک یو. روس تو لاړ شه صحیح او صحیح وایا پنځل لزل زړډی ته شوم زړډی ته شوم صحیح خاص کیو وایا زړډی ته شوم نه نه په خيستا انداز کې وای زه ډیټا شوم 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 نه پیچې کیو اس نه تکل هم شاته نه لاړ کو زتا دا صحیح پنیشمنت کوم خو ما دا شاته کول به ته جاړې به ته جاړې زه ډیټا شوم زه ډیټا شوم چاپ زه ډیټا شوم زه ډیټا ډیټا شوم زه ډیټا شوم थैंक यू तुम्हारी तुम्हारी आहो राग मुन्ना भाई एमबीबीएस गेरा कशीर है खो गेरे तो बराशी براشي خان مننه. تا هم مانه دم رګیم تا هم مانه دم رګی ګیمونه بلولې کنه واست ګور ګورا یا بری په 3000 وګټ یا په 2000 دل ته کم کم زیته لیډ ورسې خیر ده. وعلیکم السلام. تاسو کلیوال نیم خټک نیم نو مون کلیوال نو بیا هم باندې ګیم وړه تا. وعلیکم السلام. ثانک یو دوستو. پلے کرو میچ پلے کرو شہاب منن خبر اور شپگ نیم سو نفر ناس دي سو وخت نه صرف تما پیش زما مرګری په ما ډیر زیات خپه کیږي یار ټای ګران دي په خوده چې کله زه ډیر زیات ګیر شم او بیل مې بیا را نه لاړ شي ما نه ویني پس دغه ما ته پته لګ نن ناس دي پیش تما ان مننه ثانک یو. اوس وای وای د خېټې پورې خېټه پنیشمنت بو شیر باندې دي چې تا د سوک ما ته شیر پلاو چې تا بو خېټه کارا کوي چې ما ته سوک ولې تا مزه بو خېټه خایم شیر باندې شیر باندې شیر کې لاوا نه کھیلونګي شیر د شیر ماروګې ته پھر دکاوونګي. نه نه شیر ته ضرورت نشته دې زمون شیر ته ضرورت نشته ضرورت نشته کې نه پورام باندې ضرورت نشته دې شیر ته زمون ضرورت نه زمون میچ ګټو خبر تم جیت کے دکھاؤ شیر کا سخابر نشتہ جیت کے دکھاؤ شیر جیت کے دکھاؤ جیت کے دکھاؤ جیت کے ہم دکھائیں گے مشکل ہے. ذبیح اللہ مننا تھینک یو برو.
زما ټول مرګري دلته ناست دي، تیختی والے نه دي دا. جیت کے دکھاؤ، جیت کے، جیت کے دکھاؤ، جیت کے دکھاؤ، ہم دکھائیں گے، جیت کے دکھاؤ، جیت کے دکھاؤ. عزیز مننه، تھینک یو. نه نه ضرورت نشته عزیز رو زبیولا، مننه شیر ته ضرورت نشته زمون، مننه خان، تھینک یو. دا ټول میچونه بری سبا فاریو کی ګرځي ساندل. انشاءاللہ. وعلیکم السلام. بیا خورا شاسی کامنٹ پہ کوا کنه کامنٹ کھولتا رہتا کون وہی وہ تم جیت گئے ہم ہار، تم جیت گئے ہم ہارے، ہم ہارے اور تم جیت گئے. ہاں بس لایو چرا دے مڑمبے بچ کم نے نڑمبے لایو بس ما ود دا غبی دا چنے میرے لگ سات لا نور احساس بیا بچ کم نے نو سندل او بیا سندل تبیو چ وس وس را واڑا رئیس سلامنا بلا مننا تھینک یو. خیٹا ہر یو ٹول وہی خیٹا وہی خیٹے پانیشمنٹ نہ کہو کتنا ہاں وہی زمارے زمارے مرا ولے میں ضرورت سے منگ نشتا منگ میچ گھٹو اگر پینزا زارا لیڈا ہو دریس آو دا اس کو پرنا نے خان مننا تھینک یو. دا کارٹون دیر تاگا شیر یارا اس کے خلاف نہیں خان مننا تھینک یو. سنگا زاہد افغان مننا تھینک یو. او مننا تھینک یو. خبر واورا بولو پنشمنٹ بولو بریڈ جوڑ کا روس تو بیا ہوا ہے زڈی تا شم لزل تا وانی من ٹول اش پن اندا گو یو پیش زڈی تا شم دا وانی یا اوبر اوڑ اگے کے کول پاڑا کئی وقت دا لاس پیرے خبر ډیره ما وزارت خان تا دا سو سپورټ راو تا زما تا خبرې کوي او از ما سپورټ زما تا سر پنیشمنت در کول خان تا موج پنیشمنت سره کوم خو ته خو دې اے خبر اور خبر اور شل پیرے میں وہ چیزیں ڈی تو شما مننا مر خان مننا تھینک یو. دا باخر ہے کہ وہی مال خوب راضی ماں تب تخت بنا نن نن تخت بنا خدے مال دے خوب رات لو زنه تخت دم تا ما پنشمنٹ پر رٹول اس پیر تا کوم کو تخت دم در. وعلیکم السلام. مسئلہ ایسا نا زیارت خان اب میرا جو سارا گفٹر ہے وہ تمہارے دوست ہیں وہ تمہارے خلاف نہیں مرنا چاہتے نہیں تو میں تمہیں بھی بتاتی کہ گیم کیا ہوتی ہے. وعلیکم السلام. مسئلہ یہ ہے. وعلیکم السلام زاہد افغان مننا تھینک یو. مجھے افسوس رہتا ہے کہ یہ جو میرے طرف سلمان بیٹھا ہے